بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، امید کوم چې روغ جوړ به دوستانو. د ویډیو کې بس تاسو ته ښیم چې یو اس بی کې به وینډو پی سی یا لپټاپ لپاره څنګه جوړو، یعنی بوټیبل یو اس بی به موږ څنګه جوړو. دوستانو لومبی به ګوګل ته لاړ شئ او ګوګل کې به ټایپ کړئ پاور آی ایس او چې سرچ کړئ دا سیټ په تراشي، دا سیټ په انټر کړئ، دا ډاونلوډ باندې کلیک کړئ، دا به درته راشي. 32 بیت ډاونلوډ کوئ که 64 بیت ډاونلوډ کړی هم دی، الریډي ما انسټال کړی. دا چې اوپن کې نو دلته کې ټولز ته به لاړ شئ. تاسو سره ایسو فایل به بیا ټولز ته لاړ شم، کریټ بوټیبل یو اس بی ډرایو دا به کلیک کړئ. دا چې کلیک کړئ اوکې دی کوم، دا اوکې به کړئ. دا به دلته کې داسې شي. دلته کې به اوس ته چې کوم دی دلته کې به دا فولډر چې کوم دی کنه تاسو ایمیج چېرته پروت وي، ایسو فایل کوم ځای کې پروت وي هغه به ته روباسي. دا به اوپن کړئ. دا چې اوپن کړئ بیا دلته کې چې کوم تا سره یو اس بي ده کوم پارټیشن کې هغه به کلیک کړئ. صحیح ده، ما سره دا یو اس بي ده، دا ما انټر کړله، دا به انټر کړئ بس، او ډایرکټ سٹارټ باندې کلیک کړئ. لاندې ورکړئ بس دغه داسې پرېږده او ډایرکټ سٹارټ باندې کلیک کړه. نو دا به وینډو سٹارټ شي، تقریبا 10-12 منټ کې به دا ټولو مکمل شي. صحیح ده، دې ته به لږ انتظار وکړئ چې دا وشي. بیا دې ته به کم از کم 10-12 منټ انتظار کوئ به چې کریټ شي. دا اوس الریډي نه دا اوس کریټ شوله، بس اوکې او کلوز. دا وینډو تیاره شوله. دوستانو آیسو فایل به څنګه جوړوئ؟ باندې آیسو پاور آیسو سافټویر به آن کړئ. دا چې آن کړئ پاس ایډ دی، دا ایډ به کلیک کړئ. صحیح ده، دا چې کلیک کوو چې تاسو سره کوم ځای کې وینډو وي، که هغه تاسو سره پارټیشن کې پرته وي یا چېرته یو اس بی کې وي، نو هغه به اوپن کړئ. فرض کړه ما سره یو اس بی کې دا ما اوپن کړه. دا به ټول آل سلیکټ کړئ، سلیکټ کوم کړه. لاندې ریپورټ کې ایډ لیکلی شوی، دا به ایډ په کلیک کړئ. دا ایډ به کلیک کړئ، دا سیو به کلیک کړئ، دا به آل سلیکټ کړئ او سیو به کړئ. سیو چې ووایي دلته کې به چې کوم دی نمبر ولا ورکړي وینډو له، او چې کوم دی ډاونلوډ ایمیج فایل ایسو به ټایپ کړئ، کلیک کړئ، او لاندې دلته چې کوم دلته به نوم ورکړي، دلته به نوم ورکړي او سیو به کړي. دا به سیو کړي نو ستا ایسو فایل چې کوم دی دا به تیار شي. د ایسو فایل به تیار شي نو دا به ته دې په طریقه باندې وینډو ته تیارولی شي. ټول ته به لاړ شي او یو اس بي میک بوټیبل یو اس بي کریټ دا چې کلیک کړي ډایرکټ وینډو خپله کولی شي. دوستانو که ویډیو مو خوښ وي نو پلیز ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ او زما چینل ضرور سبسکرایب کړئ. الله حافظ.